د افغانستان په اړه د ماسکاو فارمیټ پنځم غونډه د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی او د نورو یو شمیر هیوادونو د استازو په موجودګۍ کې پرون د ستمبر په یو کم دیر شمه د روسیې په کازان ښار کې سرته ورسېده. په غونډه کې ګډونوالو د طالب چارواکو نه غوښتنه کړې چې د داعش ترڅنګ د ټولو وسلوالو ډلو په ضد دي کوټلي ګامونه واخلي. سیلونکی وای داعش خراسان د منطقې د ټولو هیوادونو لپاره لوی ګواښ دی ځکه یې د منځه په وړلو ټول هیوادونه متفق دي. داعش چې کوم دې ځای کې موجود دي نو دا کوم داسې ریاستونه چې دي چې کوم په دنیا کې د طاقت د توازن دپاره اهم دي لکه روس او چین، نو هغوی دا ګڼي چې یاره دا داعش دا استعمال چې دی نو دا د دوی خلاف په دې علاقه کې د پراکسی په طور باندې کېدی شي. نو دې وجې نه دا سم مشترکه خبرې دا دي چې یاره دا ملکونه خپل منځ کې رایوزی شي او د دې خلاف یو اکشن واخلي. د روسیا د بهرنیو چارو وزارت لخوا د ماسکاو فارمیټ د غونډې په اړه خوره شوې اعلامیه کې دا هم ویلې شوې چې طالبان د نشه یي توکو د قاچاق د مخنیوي لپاره باید د نورو هیوادونو سره همکاري تیزه کړي. په اعلامیه کې ویلې شوې چې په افغانستان کې د یو رښتینی ټول شموله حکومت په جوړولو کې کم پرمختګ نه دی شوی چې د هیواد د ټولو قومي او سیاسي ډلو ګټې او ګډون پکې وښکاري. د ماسکاو فارمیټ د غونډې په اعلامیه کې د طالبانو څخه غوښتنه شوې چې د افغانانو لپاره اسانۍ جوړې کړي تر څو د کډوالۍ مخه ونیسي او خلک خپل وطن ته ستانه شي. د اعلامیې تر مخه د غونډې ګډونوالو په افغانستان کې د جنکو په تعلیم او د ښځو په کار لګولې شو محدودیتونو باندې ژورې اندېښنې ښودلې او د بنیادي حقونو او ازادو د درناوي لپاره یې خبرې کړي. د سیاسي چارو څېړونکي وایي کچري افغان طالبان د سیمې د هیوادونو او د نړیوالې ټولنې دې مشروع غوښتنو ته درناوی نه ورکوي نو ستونزې به یې نورې هم سیوا شي. اغېزې به یې دغه وي چې اسلامي عمارت نشي کولی چې پراخه اقتصادي او تجارتي فعالیتونه ولري، پیسې انتقال کړي، له هیوادونو سره په پراخه پیمانه باندې تجارتي او سوداګریزه راکړه ورکړه وکړي او په دې سره د افغانستان اقتصاد نور هم د رکود حالت ته ځي او دغه وضعیت خرابیږي. په اعلامیه کې ویلې شوي چې فریقینو د افغانستان د یو آزاد متحد او پرامن ریاست جوړولو وکالت وکړو او په افغانستان یا نورو ګاونډي هیوادونو کې د کم قسم بهانې په اساس د درېمګړو هیوادونو فوزي تنصیباتو ځای په ځای کول په هیڅ ډول د نه منلو وړ وبلل. عبدالرزاق، وایس آف امریکا، ڈیوا، پیښور.